ده دی وخت کې زمو خالد خان بغاړي کې سامان دی خالد سره لپاره پکړی روزه ما دی لا او هو بریانی زار شمړه بس غلم دی وخت کې د ابازو مونډې په سین کې ولاړیو کمی چې دا سوات وبدي زما خو دا مقصد چې تاسو سره خبرې وکم یو ډیر غټ ولوګ بشي خو اصل کې ټایم ډیر شورت تیر سره د خبرو کول مقر سره نشتا او دا ولوګ برا ختمو ډیر زر زر خپل روزه ماته به تاسو سره شریک کوم په دې ویډیو کې دا د نیر دا غاړه ده هغه غاړه ته د دین ډیر زیات خلک ای تاسو په ویډیو کې شاته لیدې شي نو د دې ځای لوکل خلکو ته خدا زه معلوم دی خو چې کم د بهر خلک دي مطلب د 400 نه لګ اوټ پی په خور مردان خلک دی یغی ته دا زینه نه دی معلوم نو د دې بلوګ یو مقصد دا زما د خپل کلی خلا زما د خپل کلی یو داسې ځای چې کم خلکو له نه دی معلوم نو زم چې زما کلی ته خلک راشي زمونږ د مونږ د 400 خلا وګوري د نیر د غاړه د فیملی سره راتلې شي تاسو خپل کوکینګ ځان سره کول شي دلته خپل افطاری پروګرام کول شي په ځای په خلا کې خو کمی نشته او راشه زمونږ د 400 خلا وګوره دا مخامخ چې تاسو ته کوم غرونه ښکاری دا چې کوم دی دا د مومن هډ ورکس دی د نشاته د مومن ډیم جوړیږي دا مخامخ یو پول له زبې زوم کوم ک تاسو ته ښکاری دا چې کوم دی دا پول له دی باندې ابازو او د خو مټه سایت چې کوم دی یو ځکیږي او د مینس کې چې کوم دی زیته د سپورت مونډه ویل کیږي دا مخامخ چې کوم غرونه دی د نشاته یو ډیم جوړیږي مومن ډیم په نوم باندې چې کوم زمون در روان نسل او در روان زمون جنریشن چې کوم دی اغه د پاره یو ډیر اهم پروجیکټ دی بس مونډه باره کې دا شرکور غوړو شل کړي د مسکول زیاده کنه سړی و راشي او افطاریو کې بالکل کړي پر سکول لري دی او بالکل زمونږ 400 خلکو د نزدېم دی او بل زمونږ د پرادر خزیا خزیا دی او بل دا چې دې باندې اوس نوې ډیم جوړیږي زمونږ کم ته مومن ډیم وای بالکل هغه هم په دې
سین باندې جوړیږي په دې دریا باندې د مومن ډیم چې کوم یو پروجیکټ دی ټول د دریا سواد په دې وبو باندې دی او دغه غرونه چې کوم دي تقریبا د دې نشاته دي او دې ته خلک جوړي عام کسان نه پری دي نه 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 صرف بس آرمی والو کم چې لوکلز دي دا مطلب دغه ورکرز دي هغه د ډیم ته تش الاوډ دي خبرې ډیره زیات دي چې شیر کول نشم د سره ډیر زیات نو په دې وخت خپل در سخوان لزو او خپل افطاری وکاو او د دوا ټایم دی زیات نه زیات 4-5 منټس پاتې دي او زمون درستخوان چې کم دی ا دې ټایم کې مزر شعیب او خالد خان چې کم دی تیار کړی دی زه مرګرو زمون ټایم چې کم دی تقریبا تاسو لیدې شئ ټایم بالکل قریب دی یو یا دوه منټ پاتې دوا بوکو او خپل روزماتي افطاری پروګرام به دلته وکړو.